د حامد کرزی د نړیوال هوایي ډګر مسولینو پس له څو ساعت ځنډ څخه هغو افغانانو ته د افغانستان خاورې ته د راتګ اجازه ورکړه چې له ترکیې څخه ایستل شوي وه. د حامد کرزی په نړیوال هوایي ډګر کې د سرحدي پولیسو عمومي قمندان جنرال حقنواز حقیار د چهارشنبې په ورځ ازادي راډیو ته وویل چې د دغو افغانانو شمېره 101 کسه وه او پرته له دې چې دوی ته خبر ورکړل سي په یوه ترکۍ الوتکه کې کابل ته راوستول سول. شغل حقیر ویل چې دوی دا کسان بررسی کوي څو معلومه کړي چې په دغو کډوالو کې بهرني وګړي موجود دي او کنه. په مجموع کې تقریبا 101 نفر چې دا مختلف نفر دي، د مختلفو ولایاتو دي، تر اوسه پورې مو پروسس کړي نه دي، یعنی چند کړي مو نه دي چې تثبیت شي چې زمونږ د افغانستان دي او که د نورو همسایه ملکونو هم پکې وي. د ویل چې یوازې افغانانو ته به افغانستان ته د راتلو اجازه ورکړل سي او بهرني وګړي به بیرته د همدې الوتکې له لارې ترکیې ته ولېږل سي. په همدې حال کې د یعقوب خان په نوم یو تن له دغو افغان کډوالو څخه ازادي راډیو ته وویل چې له ترکیې څخه دوی په زور ایستل سوي او له دوی سره هلته ډېر بد چلند سوی دی. ډېر زیات ظلم کېږي، داسې وخت راغلی چې موږ ته درې درې ورځې ډوډۍ نه ده راکړې او همداسې په موږ نور افغانان ورونو باندې ظلم او زیاتی کوي. هم زموږ د افغانستان ملک هېڅ تپوس نه کوي. ترکیه پولیسو موږ ونیولو، بوتللو جیل ته. جیل کې داسې وخت راتلو چې دوه ورځې درې ورځې ډوډۍ نه راکوله او وهلې ظلم زیاتی راسره کوو، نه اوبه وي نه ډوډۍ وي، دغسې په توره کمره کې پراته وو. نوموړي دا هم ویل چې یو شمېر نور افغان کورنۍ هم هلته شته چې ویل کېږي په راتلونکو څو ورځو کې به هغوی هم افغانستان ته راواستول سي. په همدې حال کې د حامد کرزي په هوایي ډګر کې د کډوالو چارو وزارت یو تن استازي عبدالواسع ستانکزي ازادي راډیو ته وویل چې ترکیې په زور دا کسان له خپلې خاورې ایستلي دي او دوی په جریان کې نه وه. له دې مخکې د افغانستان حکومت له اروپایي هیوادونو غوښتي وه هغه افغانان چې له غیر قانوني لارو اروپا ته ځي له خپلو خاورو ونه باسي، ځکه هغوی اقتصادي مهاجر نه بلکې هغه کسان دي چې د ناامنۍ له امله کډوال سوي دي.